حقپال صاحب نو کم خاطر وانی منګه د غسولې په نوم چې روان دي د دغه ابهاماتو سره د وی خوانه د ارزښتونو خبره کوو د بل خوانه د معاملې خیرات غواړو په دغه وضعیت سره نیت او اراده سره مخکې تاسو ویلې چې تصمیم د دې خلکو لاس کې نه دی تصمیم د بل چا په لاس کې دی دا د بل چا تصمیم څه دی اول خو بیا نو دا سوال مهم دی چې وزي نه وزي د دې نیت څه دی دلته پاتې کیږي رښتیا هم د افغانستان واک د افغانستان خلکو ته سپاري وکړي څه قصه کوري ځواک چې دا ډېره ژوره او بنیادي پوښتنه ده شاید د ما په شمول ډېر سیاستوال تحلیلګران او شنونکي او د چارو څارونکي ونشي کولای چې په اصطلاح په زغرده دا خبره وکړي چې د امریکا د دولت اراده او فیصله څه شی ده خو زه وایم د دوه تحلیل یا دوه آپشن چې دلته شتون لري یو دا ده چې افغانستان د یو نوی فصل یو نوی چپتر د نامنی د جګړې د بې ثباتۍ حتی د کورنۍ جګړې خواته موږ روان یو چې د دې لپاره کافي دلایل شته چې زه ځینو ته اشاره کوم یو موږ وایو چې موږ سولې خواته ځو لیکن دا اوس عملاً داسې په اصطلاح جنگ روان ده چې د ماهیت پخوا نه و تکرار شوی پخوا داسې جګړه نه وه یو خغه جبهي او خطي جنگونه دي چې ساحه د جنگ معلوم یو دا چې هر کلی هر سیمه هر سراک هر ولایت هر ولسوالۍ د جګړې خط ته والته جګړه ده چې موږ هم غلط کړو دومره خبره ده چې تاسو د افغان دولت موقف او دریز وګوري او په مقابل کې د طالبانو د تحریک دریز وګوري چې څومره یو فاحش تفاوت ترمنځ پروت ده چې نه تصور نه کیږي چې دا به سره جوړ شي او بل اخره به یو ګټ نظام خاتم لاړ شي دریم دلیل تاسو دلته وګوري چې د امریکا منافقت او دوه مخیتوب چې په دې وخت کې موږ څه کم درې کاله وخت ورکړ یا واخیستل شو چې د سولې په نامه پروسه دې ته ورسېده چې یوازې د دولت او د طالبانو استازي په یو میز سره کېناسته او یوازې په طرزالعمل باندې شاوخوا درې میاشتې وخت سره ونیو یوازې طرزالعمل او طرزالعمل چې بیرون ته راوتې کومه معنا هم نه لري په بسم الله الرحمن الرحیم به شروع کیږي او مانځه ته به وقفه وي دا او دا نه هلته ډېر یو ماهیتي شی شته دی هغه دا ده چې دوهې تړون به اساس وي او دوهې تړون کې اسلامي جمهوریت نشته دی اسلامي حکومت دی یعنی دا یو جمله یعنی جمهوریت تل معاملہ شو یو جمله دا یو باندې دا لیکن دی یو باندې وخت نه یو و زه د سویم بل تاسو د امریکا دغه فیصله سیمیز استراتیجی ته وګوري یو څه چې درکېږي ګرته د امریکا په خپل داخل د نظام کې پینټاګون یا د دفاع وزارت سی ای ظاهرا د افغان حکومت نه ملاتړ کوي چې تاسو ټینګ سي په خپل دریزو درېږي یو ډول غیر مستقیم فیصله لدین ملاتړ کوي حتی په خونه دفاع وزیر پامدغه هغه باندې لري شو دوه دفاع وزیران دغه نږدې وختو کې اسپر او هغه مخ کې چې جیمز ماتیس سوچ شو نو مې ورته غلط کړی نو دا دواړه په دې لري شو په مقابل کې د بهرنوي چارو وزارت او سپینه ماڼۍ او تر یو حد ته ملي امنیت شورا د طالبانو یا د سولې پروسې نه ملاتړ کوي دا مختبه لري صحیح دریم څلورم دلیل تاسو ګوري چې عملاً د ملیشه سازي پروګرام په افغانستان کې روان دی یعنی د شمال ولایتونو د نږدې شمال د شمال محمد نور چې اختار ورکړي نن یې اختار چې په نو وسلو باندې به مقاومت شروع کړو حتی ویل قانون تاسو ورته ملیشي ورکوي هر نوم ورته ورکوي او د دینه په خوا د په کاپیسا په پروان بغلان کندوز تخار بدخشان په مزار په دې ټولو کې عملا یعنی وسلی توزی کیږي په خوانی یغه قومندانه چې یا په کور ناستو یا بلډو یا اربکیانو هغه راغله لسره تمویل تجهیز شول دی ویل کیږي چې دی امر الله صالح له ادرسه دا کار کیږي او حکمتیار صاحب نور ډیرو مشرانو دا خبره وکړه چې دا د هند پروژه ده او ویل کیږي چې اویا زره کسان به مسلکیږي نو دلته تاسو وګورئ چې عملا موږ د کوبل جګړې ته آمادګی نیول کیږي جنرال دوستم ذهن سره ګوري ته موږ نور ذهن دولت سره ګوري په ډیر لوړ پروتوکول سره سر قتل کیږي یعنی آلته طالبان بالفعل یو مسلق قوت د یو لور جهاد ته چنیم افغانستان نه زیات تر ورسره پلاس کده ها دی او دی ته وته وضعیت سره وضعیت په کتو سره زمنګ سیاسي ماحول دومره پاشلې ده چې د دې سیاستوالو را غونډول د سبريخي لکه ناممکن کار چې وي دا د ناممکن وي نو دی وضعیت ته چې ګوري دا سید استدلال کیږي چې نه موږ جګړې خواته روان یو موږ دی نوې جګړې خو دی نه دا نه د بارونو چارو وزیر چې د فاطمیونو کوم سفارش کوي د فاطمیون چې دیږي نو پاکي دایښ فورن ځه شرط پرته چې ده نو
اندېښنه هم دا ده چې مونږ داعش خواته ځو، یعنی مونږ یو نوې جګړې خواته ځو. تر اوسه په اصطلاح ډېر جوهر و ماهیت مونږ ته معلوم نه ده، او امریکا هم نظارت کې یو ډول ځان مسلح او بېغرضه په توګه نیولی، خو پوهېږي چې د څه کیسه روانه ده، څوک یې کوي، څنګه یې کوي، ولې یې کوي، کوم عناصر دلته لوبه کوي. دا که دې اړخ ته یې وګورې نو په اصطلاح په ډېر تاسف سره باید ووایم چې مونږ د جګړې خواته روان یو، مونږ ثبات خواته نه ځو، لیکن عملا په همدغه جګړه کې واقع یو. که دوم تحلیل ته ورسو چې څنګه څه خوشبینانه ده، هغه دا ده چې د امریکا ستراتیژي او تګلاره د افغانستان په وړاندې بدله شوې ده. دلته د جګړې او د بې ثباتۍ ستراتیژي د سولې، ثبات او د امنیت خواته بدله شوې ده، اوښتې ده. واشنگټن دا فیصله کړې ده چې د هغه لپاره موږ دلایل لرو. مثلا یو لوی دلیل د طالبانو سره د دوی د سولې تړون او دغه د سولې په نامه چې کومه پروسه دوی پیل کړې ده، دا تر اوسه په اصطلاح نیمایي کې یو تکمیل شوې نه ده. دا یو خبره ده د طالبانو سره د دوی د سولې تړون، بل په اصطلاح دا حمایه کوي. کم موقفونه او دریزونه چې د امریکا چارواکي خصوصا زلمی خلیزاد نیسي چې موږ به اتصال، سیمه ایز اتصال رامنځته کوو چې منځنۍ اسیا به جنوبي اسیا سره وصلوو، او موږ د امریکایانو هغه د جنوبي د منځنۍ اسیا ستراتیژي مال وستې ده. هغه چې تاسو وګورئ ډېر جالبه ده، تر 2040 کاله پورې په اصطلاح اول سټپ یې ده، که 15 کاله پورې ده، چې موږ به سیمه ایز اتصال رامنځته کوو. د دې هیوادونو په اصطلاح هغه انرژي او اقتصادي زیرمې به له جنوبي اسیا سره نښلوو. دې هدف ته د رسېدلو په خاطر یو باثبات پرته امکان نه لري چې دا کار دې وشي. لیکن بخنه غواړم مهم بس ده که دغه سی وي که سیمه ایز اتصال رشته هم چې غواړي لکه خلیلزاد چې مطرح کوي، نو بیا خو باثبات افغانستان ضرورت دی. او یو څه خلک فکر کوي چې دغه ثبات دوی غواړي طالبانو په لاس باندې ټینګ کړي. لیکن دو سوالات چې باید ځواب شي په همدې کې، یا باید مطلق وخت طالبانو ته وسپارل شي عام ثبات راتلی شي، او یا باید ټولې سیاسي ډلې چې دي د هغې ترمنځ یو توافق په نتیجه کې یو نوی نظم رامنځته شي. دواړو ته کار نه کېږي. آیا موږ دغه خواته روان یو چې مطلق وخت طالبانو ته وسپارل شي؟ د ملیشو جوړولو خبره تاسو چې کوئ، د دلته د نورو قوتونو د شتون خبره چې کوئ، بیا خو نو ممکنه نه ده چې طالب د مطلق وخت ترلاسه کړي. جنگ به او د یو جمعي توافق د ټول افغانانو ترمنځ هغې ته هم کار نه کېږي، نو ثبات به څنګه راځي؟ ګوري ځواک صاحب، د افغانستان تاریخ ته په کتو سره د احمدشاه بابا نه او د تیمورشاه نه را په دې خوا که تاسو وګورئ، نو هیڅ کله د افغانستان په اصطلاح لوی قضیه د افغانانو په مټ نه دی حل شوی. موږ همیش د لویو قدرتونو په اصطلاح تر پښو لاندې یو. کله چې هغوی سره جوړ راغلی نو دلته ثبات راغلی، که چېرته هغوی سره توافق نه دی راغلی نو دلته جګړه روانه ده، او هر نوم و هر عنوان چې ورته ورکړی ده. نو موږ د لویو قدرتونو، ځکه دا زموږ جغرافیه طبیعت همداسې ده چې دا باید بالاخره یو قدرت په لاس کې وي او هغه تر شا حمایت وکړي. یا باید قدرت موږ سره یو کړی نو بل څوک قدرت دلته ایمالی یې بالکل، او که موږ هم سره وي یو څوک مو باید تر شا ولاړ وي. تاسو بسته د تیمورشاه نه راکته وګوري نوره کیسه سره ګډه وده ده. زه داسې وایم د تیمورشاه نه مخکې کتل لږ په کار دی، خیر دی، صحیح ده، صحیح صحیح مهرباني. دغه معاصر تاریخ که وګوري، و زه داسې وایم چې که چېرته د امریکا په اصطلاح توافق وشي دغه کوم خلک چې د سولې د دې پروسې سره مخالف دي، مثلا هند امریکا لپاره یو سیمه ایز اساسي ستراتیژیک هیواد ده او متحد هیواد ده، یعنی د افغانستان قیمت به دومره نه وي چې هند په هغه باندې خفه کړي. زه داسې وایم که چیرته د امریکا اراده دا وي چې زما ګټه، زما مصلحت له دې وروسته له جګړې نه په ثبات کې ډېر خوندي ده او تامین کیږي، البته دوی به له خپل ګټو له اساسه دا تعریفوي، نو بیا د امریکا لپاره دا ساده خبره ده چې داسې یو دولتي نظام رامنځته کړي چې طالب پکې مسلط لوری وي، ځکه طالب ښه کولی شي د امریکا ګټې خوندي کړي. ځکه د هغه کومې ډلې ته چې امریکایان ترهګرې ډلې وایي، نړیوالې ترهګرې ډلې، هغه طالبان مهارولی شي. له دغه وروسته به چې په اصطلاح څوک چې د امریکا دښمن و هغه به طالب ورته وژني. طالب به داسې کیږي لکه د امریکا په اصطلاح یو پلوی ځواک، صحیح ده چې په تعهد کې همداسې ورسره دي. ښه، نه امریکایي عساکر وژل کیږي، امریکایي اقتصادي ګټې خوندي دي، مصارف بیخي صفر ته راټیټ شوي دي. د امریکایانو لپاره ډیره ساده ده، ځکه اوسنی حاکم نظام چې په افغانستان کې د کوم سیاستوالو رهبران چې دي دا ډیر ولسی بیس نه لري. یعنی که د امریکا ملاتړ لاس ته واخلي، دوی ډیر سادګۍ باندې هرې معاملې ته حاضرېږي. پاتې کیږي نور احزاب او رښتیا هم چې څه نا څه ولسی اساس لري، لکه جمعیت، حزب اسلامي، اتحاد او بلبل، چې څه نا څه ولسی بیس لري. هغه خلک اوس صحنې نه تر ډیره وتلي دي
یعنی قدرت تری اخیستل شوی ده هغه هم اوس د منل چې طالب یو واقعیت ده یو مسلط واقعیت ده یعنی حاضر دی چې جوړ جړای وکي معاملې وکي فقط دوی دا تشویش لري چې دوی هغه څه چې تر لاسه کړی دي او څه چې پیسلا هغه ډیر تر تهدید لاندې نه وي او برخه دی قدرت وی او طالب هم دا واقعیت منل دی چې نه ډیر لسو پینځاویو مو شپږاویو مو دا کلونه نه دی چې میمزرما ټول از ما زکه په قرات دوی دا اقرار کړی دی او دا منل دی چې نور نه کیږي صحیح ده خو دا بیرته ورګرځي د امریکا په اصطلاح تصمیم ته که هغه وغواړي دا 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 خبره ده یعنی بالکل اوس که غواړي دغه دوه تیورګان تاسو مطرح کړلې چې یو ما خدا نه خواسته داعش غوندې وضعیت خوا ته او بل دا دی چې سیمه ییز ثبات او سیمه ییز اتصال تیوري وه اوس چې د سولې جریان څه رقم روان دی په دې کې خو آیا تاسو ته ممکن ښکاري چې دغه توافق ترلاسه شي او موږ ثبات خوا ته لاړ شو او که یو وخت کې ملا سلام ضعیف سره مرکه وه هغه ویل چې نړیوال موږ ته شاید ډېر ونه ګوري هغه یې خپل تقسیم اوقات مطابق باندې کار کوي که موږ ډېر ځل توافق ته ونه رسېدلو او د خلیل زاد هم ګورم مسلسل وایي چې زر توافق ته ورسېږي وخت نشته دی بیا کېدای شي د بن غوندې یو پرېکړه په موږ تحمیل شي نړیوال یو نسخه راوړي او هغه په موږ په زور تحمیل کړي دی بره کیسه ګورې ځواک صاحب زه دې څه وایم چې د امریکا که موږ د وتلو ډېره خبره کوو امریکا ډېر تاوان فعلا نه ده کړی یعنی امریکا کوم ډېر ستر تاوان نه دی لیدلی چې موږ وایو په دغه یعنی امریکا داسې شکست نه ده خوړلی چې شوروي غوندې وځي قطعا نه ده خوړلی څوک به یې خوړلی دی ودې وایي صحیح ده طالبانو تعهد ښه طالب به یې وایي لیکن په عمل کې خو طالب تعهد کړی چې زه تا نور نه وژنم صحیح ده له افغانستان نه تا ته ګواښ متوجه نه ده اقتصادي مصارف یې ماخري کچې ته راټیټ شوي دي څلور زره عسکر یې اوس به ظاهرا وایي چې دوه زره عسکرو ته راټیټوو اول دغه ملته مو فیصله هغه د دوی ځانګړی ځواک اوسي زه په دې باور یم چې دې وضعیت ته په کتو سره البته دا ویل چې د بون غوند یو نسخه به په نهایت تحمل کیږي خو البته هو به هو به نوي معنا دا کچیر نه بون مطلب دا نه ده چې موږ غسی به یو غونډه کی خو یو نسخه به غرب راوړي او هغه په زور په دی باندې هغه خو دا وسم د تحمل وړ د ځواک چې دا و چې په قطر کې خبري روانه دي تاسو فکر کوئ چې هم دغه 22 کسه چې د طالبانو له لوري دی 22 کسه چې د افغان حکومت له لوري دی آیا دا ټول ابتکار دی دوی د قطر نه ده الته امریکایي مشاورین ناستي قطري ناستي پاکستانی ناستي هندي ناستي اروپایی متخصصین و مشاورین ناست دی او دا پټه خبرم نه ده چې نه دا پټه خبره وي هغه چې کله راځي داخلي کې مشوره ورکي غوټي حالي معنا دا چې دی بن یو بل نسخه ده خو دوی ورته ورکي او کچیرته خبر اساسي چې ته رسیږي چالته به د نظام د نوعې مسله وي د اساسي قانون د تعدیل یا د لسره جوړولو خبره وي د قدرت د ویش خبره به وي د دواړو لورو د پوزونو د ادغام خبره به وي صحیح ده د راتلونکي بهرني سیاست او د داخلي سیاست په اصطلاح په کرکو چې توافق کیږي زه اوس هم وایم چې هغه به د بن یو نسخه وي نوم به یې د بن نه وي ماهیت به یې د بن نه وي غیر افغاني نسخه به وي یو غیر افغاني نسخه به وي او راځي دلته به کومه تطبیقیږي همدا خبره ښه نو یو سلسله نور جریانات هم په منطقه کې روان دي مثلا هند ولګېد کشمیر مدغم کړ هغه خاص امتیاز چې کشمیر خپلواکي درلودله په هند کې هغه د منځه یووړو عمده کار پاکستان د گلګت بلتستان سره وکړو اوس تېرو څو ورځو مخکې انتخابات هم هلته وشول د پاکستان برخه شلله کشمیر باره کې ځکه نه شو کولی چې پاکستان به بیخي نو دا معامله بیخي نو بیا ښکاره کیږي یو تیوري دغسې هم ده چې هند ته په کشمیر کې امتیاز ورکړ شو پاکستان ته موږ قرباني شللو ډیورنډ کرښې امتیاز ورته ورکړ شو استخباراتي همکاریو سند پاکستان ته امضا شو او په دې ترتیب باندې زمینه دې ته مساعده شلله چې پاکستان اجازه ورکړي چې منځنۍ اسیا هند سره ونښلي تاسو فکر کوئ د افغانستان قضیه هیڅکله د سیمه ییزې طرحې او فیصله سیاست نه بیره نه ده د جنوبی اسیا او د ایشیا پاسیفیک ساحې د امریکا ستراتیژي اوس ډېره جدي ده یعنی امریکا تر ټولو لوی تشویش اوس چین ده حتی د دوی په خپلو رسمي بیاناتو کې دا خبره کوي چې له ټروریزم نه موږ ته چین په اصطلاح ستر ګواښ ده په یو سرخوږي بدل شوی د ناټو په مجالسو کې چین اولویت لري د چین په اصطلاح دا ظهور مخ پر ودې ځینې کارونه چې کوي او د افغانستان قضیه هم د سیمې یو برخه ده د لوبې یو برخه ده
امریکا اساسی ستراتیژي په جنوبی اسیا کې دا ده چې د هند په محور باندې یو بلاک جوړ شي په اصطلاح یو متحد صف جوړ کی ترڅو د چین دی زینو بلند پروازو یې مخاوني سي ځکه چین او هند په اصطلاح د ماشومتوب دښمنان دي سره لکه ورځ چې هند د هند په توګه اوس چې درامسته شوی هغه د مرزي جنجال تاسو ته معلوم ده چې څو وخت مخکې سره ونکتل ډیری هندي عسكر وژل شو او دا ترپګنی او دا دښمنی شته ده او پسیمه کی امریکا پویږي چې د هند نه پرته بل کوم بدیل فعلا نه پاره نه لري که جاپان دا که کوریا نو بیا ولی جزره کی زیاده جمله تکمیل کوم زوکسی د پاکستان چې کوم انعطاف او په اصطلاح شاتک خی دی د کشمیر په قضیه کې د پاکستان د هند په وړاندې هغه پوځونه چې دا څو کلونه کې راوېستل د افغانستان په کرخوی کې ځای په ځای کړل او نرمختی حتی دا اوس هم بحث روان ده چې دغه د کنټرول پوله چې ده دا رسمي پوله په توګه وپیژني او پاکستان به د کشمیر له مسلمانانو سره دا خیانت کوي او هغه به بل اخر په هند باندې خرڅي لیکن پاتوس دا چې افغانستان به د یو بدیل یا د معاملې په ترڅ کې پاکستان کولو کې زما نظر دا ده چې هند لا هم ډیر پیاوړی د تر اوسه یعنی یو سیمیز ستر او برلاسه دولت په توګه لوبه کوي او امریکا دا چانس ورته ورکوي چې دا کار وکړي زه ګومان نه کوم چې دومره نه دا د هند په نفدا یعنی که هند ته په کشمیر کې امتیاز ورکول کیږي او سیمیز اتصال امریکایي دا خو د پاکستان نه زیات د هند په نفدا نو دکه نه هند تر دې ډیر غواړي ځواک سي یعنی هند په دې قناعت نه کوي چې د هند نفوذ او په اصطلاح قدرت چې په افغانستان یعنی ډیر برلاسه غواړي ډیر برلاسه غواړي داسې به مطلق پرېنګ دي چې دا چاره نور پاکستان ته وسپاري اما ظاهرا ښکاري چې ځینې معاملې شوي دي چې پاکستان به برلاسه وي په دا شل کلو کې پاکستان د نظام له ادرسه د دولت له ادرسه احساس د دښمنۍ کو که خپل نفوذ یې مالاونه له نور ادرسه یې مالاوه او هین ډیر برلاسه تاسو نو دغه سبات چې تاسو یادونه کوي چې سیمیز اتصال په نتیجه کې باید دلته ثبات راشي درسته د موږ به وژل کیږو نه خو زموږ استقلال او حاکمیت په دې هر څه بیا معامله شوې ده نو هو دا یو جدي بحث ده یو ارزښتي بحث ده یو ملت په توګه چې زموږ برخلیک زموږ ازادي زموږ استقلال په اصطلاح یو حرمت چې دې ملت باید لري هغه په دې شل کلو کې امریکا سره رسما په اصطلاح قواله ورته ورکړل شوی او په ډیر افتخار سره کتیره دوره د سیاسي واکمنۍ وکړه اوسنۍ دوره د افتخار په باندې کې چې دا موږ متحدین دي او دوستان مو دي په ډیر افتخار سره په دې باندې ویاړ کوي کچرته دا معاملې هم کیږي دا یو بحث ده خو دا بیرته ورګرځي د افغانستان سیاستوالو پورې د افغانستان رهبرانو دغه سوال مهم دی اوس درسته ده چې موږ په دې پوزیشن کې نه چې دغه معاملې امریکا کړي نو موږ یې د مطلق مخه ونیسو د سیمایي ثبات په نوم چې کوم لوبه روانه ده لیکن دغه موږ د خپل ګټو نه په بهتر شکل څنګه دفاع کولای شو اوس خو د سکاري اوس استخباراتي همکاري مطلق زموږ په ضرر دغسې یو دغه لرلید مشترک دغه چې دی پاکستان سره چې امضا شوی دا خو داسې یو سند دی چې د افغانستان مخالفین څوک چې افغانستان کې جنګ کوي هغه ته هېڅ نه ویل کیږي او څوک چې د پاکستان مخالف دي هغه به وژل کیږي ډیورنډ کرخه باندې یعنی تقریبا هغه ته رسمي حیثیت ورکړل شوی دی دا خو ټول زموږ په ضرر دی د دنه ثبات وروسته د معدنو د استخراج بس نور مسایل چې راځي دا که دغسې د پاکستان برلاسي قدم په قدم عملي کیږي نو د دغه وضعیت د مخنیوي څه لاره شته که نه ګورې ځواک صاحب زموږ شل کاله افغانستان یو اشغال شوې خاوره وه اوس هم ده لا هم افغانستان په ټوله معنا نه یعنی شل کلو کې آزاد نه و نه د اوس هم زموږ لوی معاملې او دا اوس د سولې په نامه چې کوم پروسه روانه دا معنا چې افغانستان د امریکا په لاس کې پروت یو هیواد ده یو خاوره ده او متاسفانه چې زموږ ډیری سیاسون د همدغې لوبې برخه دي او په استلال کې امریکایي ناصر لوبیږي د نیشن سټیټ یا د دولت ملت د مفکورې پر اساس باندې دا لوبه به همدغسې روانه وي پاکستان ایران د سیمې هیوادونه نه غواړي چې یو باثبات او په پښو ولاړ افغانستان رامنځته شي برعکس افغانستان هم همدا هڅه کوي چې افغانستان به ته په دې دریځ کې نه ده نو زه داسې وایم چې که چیرته د افغانستان هغه کسان چې ځان رهبران بولي رسوخ لري یا په راستې قدرت کې دي یا قدرت نه بغیر که چیرته موږ لومړی د امریکا له اثارت نه ځان خلاص نه کړو دا شل کله تاسو وګورئ موږ ډیر بد ژوند تجربه کړی دی تاسو فکر کوئ موږ هغسې حالت ته ورسېدلو زموږ سیاسي قشر د
دا ډیر بد حالت ده چې دومره افتراق او د پاشلي حالت کې ده چې اې سره په یو محور نه راټولېږي. یعنی دا د یو ملت په توګه دا ډیر د شرم او د مایوسۍ ځای ده، ځکه دا زموږ بالاخره سرمایه دي که دا صادق خلک سي او صالح خلک سي. خو دا د دې ملت سرمایه ده، چې ځکه چې سیاسون او رهبران صالح او صادق خلک وي نو هغه ملت په پښو باندې درېږي. خو که دوی فیصله خاین سي او نورو هیوادونو نورو دولتونو په لاس کې عناصر ولویږي نو دا ملت بالاخره برباد ده، لکه موږ چې په دې شل کلونو کې سره برباد وو. نو زه داسې وایم، لومړی خو موږ ته په کار ده چې هلته د افغانستان کې د بهرنی حضور د امریکا او د ناټو او هر بل څوک چې وي دا هر ډول کې وي، که دا سیاسي ده که استخباراتي ده که اقتصادي ده، دا باید پای ته ورسیږي. دا که ختم نه سي افغانستان بیرته زموږ لاس ته ونه لویږي، افغانستان مالکیت د افغان ولس تر لاسه نه کړي. نو زه فکر کوم چې همداسې به امریکا که شل کله په خپل لاس کې اخیستي و، سبا به مو په پیصله په پاکستان خرڅوي یا مو په هند خرڅوي یا مو په روسیه یا بل چا خرڅوي. یعنی دا اوس بدنم بدتر حالت ته روان یو. یا خو خدا نخواسته دغسې وضعیت دی چې د داعش او د جګړې او کورنۍ جګړې او د وژنو حالت دی، او که هغه په اصطلاح نسبتا چې مثبت حالت د ثبات خبره هم کېږي، نو هغه به داسې یو ثبات وي چې زموږ حاکمیت به پکې نه وي، زموږ په منافعو به معاملې کېږي، او یو ملت چې خپل اراده او حاکمیت په لاس کې نه وي طبعا همدغسې ورباندې کېږي، ذلیل ملت. ځواک صاحب، موږ په شلو کلو کې د امریکایي یرغل دومره وځپلو، دومره زموږ ژوند را تریخ کړی دی چې اوس یعنی هر ذلت ته خلق غاړه دي چې ودر امنیت راسي. دومره موږ وزه پولو چې خالی یو د آرام شپې تیرولو لپاره هر څه ته خدا ولست حاضر شوی، او دا د سینې دي دا فیصله د پالیسی په اساس شوی دي. دا ځکه د افغانستان خلک یو با غروره یو با عزت خلک وو او د دې په وړاندې درېدل، لیکن دوی هغه امریکایي پالیسی جوړونکي په دې پوهېدل چې دا دومره ذلیل کړل چې اوس که فیصله هر بله معامله کوي خو دوی وایي که ثبات امنیت په کې وي مشکل نشته، موږ دا فیصله منو. ډېره زیاته مننه کورم ودان سلامت اوسئ. ګران لیدونکو، تاسو نه هم مننه چې تر اوسه پورې موږ سره وئ. راتلونکي بحث پورې خدای سپارم. الله مو ورکړي.